اشر بور کوي د زیدان نظر ساتي د غلطو خبر نظر ساتي خپلی اخلاق بزن کې پیدا کی اوس صحافی چې په خپل آرټیکل کې سلی کی تاسو چې معاشره بهتره شوي کړه معاشره بهتره شوي خلق خشوي په خلق خيخي دغه رااله اخلاقیات رااله دا کار شوي دا ټول خبره که تاسو وګورئ کړه ونر ادر وي تاسو هغه سره کنیکټ کیږي لکه زه اغه خبر چې تاسو په دې طریقه باندې کوئ چې لپټاپ کولو کړه چې پین راغسته چې موبایل راغسته طریقه چې دا هم هغه ده او په خپل باندې خلکو ته خبر رسوله تاسو په دې باندې خلکو ته رسوي میسج دی کړه یو پیغام دی تاسو په دغه طریقه رسوي مطلب مې خبر ده چې تاسو جرنالیزم بای چوایس باندې راغلی نو تاسو ډیر زیات بلست خلک ډیر زیات عالیشان خلک بل تاسو نه فورث پیلر درکړی دی پر یسب کی دا نور پیلر چاندر بس یوائی ستاسو نا how much you people are important سمر اهم خلق ایتا سو ماتا سو تیجی دیسی کم ورز دا جبایی که ستاسو انوالمنت نشتا دیسی کم موقع دا جبایی که ستاسو انوالمنت نشتا دیسی کم زیر جبایی که ستاسو رسپیکت نشتا زبا دیر یو تقابل سڑا یا ما دیر یو غٹ سغا بایی ما وزا ما بیش بره ما سر با سمان نیز ما سر با آج نیز ما سر با جیو نیز ما سر با ایروائی نیز ما سر با ستاسو زیادہ غرین ما نپری دیسو نمی پارلیمنٹ تے پریدی نمی پرائم منسٹر ہاؤس تے پریدی نمی سیم ہاؤس تے پریدی ما تو اس تاس تے دی یو ڈو یو ڈونٹ ہیو اینی آئیڈنٹیٹی تاس وزن نہ کم سبب کوئی ہے سار وزن نہ کم تجربہ ہے سار وزن نہ عمر کمی سار تے بیج دے گئے رہے تو ٹیک بہتر گئے رہے چ مسٹر نور احمد خان نور محمد خان فرام جی مثال ویلکم سر رضا دس از کالڈ ریسپیکٹ دا ریسپیکٹ تاس تے سیمیلر ہے بس تاس اس پروفیشن بارے نہیں لے رہی او که تاسو دې ته پروفیشن بای چوایس راغلی یې چې نه دا زما چوایس دی په دې کې بل څه نشته اوس چې زه یو بل تپوس ته راکوم چې کله مې د چوایس واده کوم چې یاره ما لو میرج دی زه په چوایس باندې واده کوم خپل چوایس موږ څومره تکلیفونه برداشت کوو چې مشي څومره تکلیفونه برداشت کوو لکه پلار بل ول رضا کې مول برزا کے رو برزا کے تر برزا کے ماما برزا کے خین دی برزا کے آ کورا سی جرگی و بوزی جرگی بوزو کرنے مگا جرگی و بوزی بیا بدا خپل ڈیمانڈو چھے دونا پسی زمک ہو لکا دونا پسی کورنا ہو لکا دونا پسی گاڑی ہو لکا دونا بہتر جہیز کے دونا بیکالی تو یہ ہر سے تیار ہے مخبس جزمانا چوئے سمانا